سوئی دو دی پا تمام عربی جبہ کی صرف دو فعل تعجب دی دیو وزن رضی ما افعالا او دبل رضی افعل بیہی ما اعظم شانہو او دارنگ اعظم بشانہی دی پودن مانے بسیغہ جوڑے او کدے او باب نہ جوڑی گی نبی باغی سر اشد یا اکثرو یا بلیو فعل راڑے ما اکثر استخراجا زید استخراج باب استفعال لے نو دا با صرف دا فعل مجرد نرادینو دا نورو بابونو نکرا ولی نیا با اشد یا اکثرو یا بلیو شیب اور تریو دیکھے او دارنگی افعال مدح او ضم افعال مدح او ضم ما دا اغا افعال لی وضعا چکم وذکڑی شوی دی دا پارا دا انشاء دا مدحی دی کی انشاء دا مدح بوی نو امدحو او اضم تیوتو ذکا امدحو او اضم دا انشاء دا مدح دا پارا یا دا ضم دا پارا چاندی وذکڑی باقیدہ دا غافال دا مدح او دا ضم دا پارا وذکڑی شوی دی ما اغا فعال لی وضعا چدا وذکڑی شوی دی پا اعتبار دا لفظ سرا نو دین کرم زیدن او شرف زیدن موتو دکا چا دید پرندی وذکڑی مدح پیجا نہیں مدح دیتا وی چی او سڑے دے او سیز تعریف کئی پداسی صفاتو باندے چاگا داگا پہ اختیار کی نہیں مدح دے او سیز تعریف تے پداسی صفاتو چاگا صفات داگے ممدوح پہ اختیار کی نہیں لکا مدحت زیدن بانہو جمیل ما دا زید مدح کری و خشتا دے دا خشتوالے دا زید پہ اختیار کی دے نہ کہ خشتوالے دا سڑی پہ اختیار کو یو سڑے بم چیت پوزے نو یو سڑے بم غٹ پوزے نو یو سڑے بم دا غٹ شنڈو نو اور یو بدادن خاپرے جو کڑو نو دا حسن و جمال دے انسان پہ اختیار کی نہ دے ہاں علم دا سڑی پہ اختیار کی دے نو اگی تو مدح تو نوے حمد تو زیدن بیانہو عالم زدہ زید حمد کوم دکا غالد حمد پاگا صفاتو بانے کی گی چکم دا انسان پہ اختیار کی بھی اگی تا حمد وی ذکر مگا دا اللہ تعالیٰ بارک ہمیشہ حمد ویو الحمدو ذکر دا اللہ تعالیٰ تمام صفتنا او تمام افعال دا اللہ تعالیٰ پہ اختیار کی دی ان ربک یخلق ما یشاء و یختار التمدح نش استعمال ہو لے مدح دیتا وی چی دا چاہ تعریف کے پیو صفت او اگا صفت دا ممدوح پہ اختیار کی نی یو دے محمود او یو دے ممدوح جو دا مدحنا اسم مفعول ممدوح را دی اسم فاعل مادح را دی او دا حمدن اسم مفعول محمود را دی اسم فاعل حامد را دی نو مدح اغیتا وی چتا دے اسی تعریف پداسی و صفت سرکے چاگا صفت دا پہ اختیار کی عرب وی مدحت اللؤلؤ علی صفائها ما دا ملغلر تعریف کو زکا چھ ڈیرا سترہ دا نو دا سترہ والے دا ملغلر پہ اختیار کی دے نہ دے ملغلر خویو کانے دے حرکت نشی کولے نو دے وی چی افعال مدح و ضم اغا افعال لی چی ودا شوی دی دا پارا دا انشاء دا مدح یا دا ضم اما المدح افعال دا مدح صرف دو دی فلہو فعلان نعم او حبذا اگر دا پارا دا دو خبری استعمالی گیو دا نعمت کے او بل دا حبذا وفائلہو او فائل دا نعم برادی اسم معرف باللام او اسم چ معرف باللام لکا نعم الرجل زید نعم الرجل زید مقصود او ضم او مدح دے او معلوم سیزوی نو الرجل بانے والے فلام داخلے نعم الرجل خد سڑے زید نو نعم فعل لے او الرجل فائل لے او دا زید مخصوص بالمدح دے دا زید مخصوص بالمدح دے دی کتبہ نعمہ دے اصل کے وہ دا ناعمہ اصل کے دا ناعمہ دا کثرت استعمال لوجنا منگا دغا عین چکمنانو ساکن کو اور نون تمو کسرہ ورکا نو نعمہ شو دی کے مختلف لغتون دی نعمہ او ناعمہ او نعمہ او مضاف یا باغ مضاف الى المعرف باللام معرف باللام تا لکا نعم غلام الرجل زید نعم غلام الرجل زید دا غلام فائل دا نعم دے کہ پخپل بانے معرف باللام نہ دے
لیکن اضافت شوه د معرف باللام ته او مضاف الی معرف باللام معرفه وي مضاف الی معرف باللام معرفه وي وقد يكون فاعله مضمرا کله به فاعل د نعمه مضمری د اختصار د وجه نه موږ پکې ضمیر راړو خیر الکلام ما قل ودل لیکن ويجب تمییزه بیا به واجبي ويجب تمییزه او واجب ده تمیز دغه په نکرې سره دا ولی ضمیر په نعمه کې خاص د یو تن سره نه ده نو دی وجه نه که تمیز نکره راړي نو د مضمر او د ضمیر د نکرې او د ضمیر مابین کې تطابق راغی هغه ضمیر د نعمه یو خاص معین چیز ته نه ده راځي او نکره به منصوبه وي لکه نعم رجلا زید نعم رجلا زید نو نعمه کې یو ضمیر ده چې راځي د مبهم ته او رجلان دا غي نه تمیز ده نعمه کې هغه ضمیر مبهم ده نو موږ راغي هغه ابهام پر رجلان سره حذف لري کړو خدای هغه سړی د حیثیت د رجل والی نه چې هغه زید ده او بما یا به د هغې په تمیز کې ما راړي او ما په درجه د نکرې کې دی لکه فنعم ما هي اصل کې دی فنعم شیء هي فنعم شیء ډېر ښه دی شی دغه صدقات چې کوم کسان د الله تعالی په لاره کې خیرات او صدقه ورکوي دا ډېر ښه شی دی نو دا ما کلمه د شیء نشوه ای نعم شیئا هي تاسو کې نعم شیئا دی نعم ښه دی هغه شی د حیثیت د شی نه چې هغه چې کوم دنو صدقات دي وزید یسمى المخصوص بالمدح او دې زید ته مخصوص بالمدح وي نعم رجلا زید نو په دې صورت کې دغه زید المخصوص بالمدح ده او کله نه کله مخصوص بالمدح به حذف کیږي که قرینه موجوده وه لکه نعم العبد الله که ده نعم العبد دل کې دې ذکر نو کو چې ایوب فکار خدا و نعم العبد ایوب لیکن چونکه ذکر د ایوب علیہ السلام ده نو موږ وایو نعم العبد او دارنګه قرآن مجید کې راځي چې والارض فرشناها دا ځمکه موږ فرش کړې ده فنعم الماهدون د نعمه مخصوص کم ځای ده فنعم الماهدون نحنو موږ دا ځمکه ښه خواره کړه نعم الماهدون او مخصوص بالمدح کم ده حذف شوی ده نو کله نه کله به مخصوص بالمدح حذف کیږي لکه قرآن مجید کې راځي نعم العبد انه اواب نعم العبد یعنی ایوب علیہ السلام د خدای بندگانو کې ښه بنده ده او دارنګه فنعم الماهدون نحنو مخصوص بالمدح ده او حذف شوی ده ځکه قرینه موجوده ده مخکې ده والارض فرشناها دا ځمکه موږ فرش کړې ده فنعم الماهدون نو معلومیږي دا چې ماهدون هم د الله تعالی ذات ته او د هغه فرشتې دي دا خو یو فعل موږ وایو نعم او بل حبذا ده دا دویم فعل دی د افعالو د مدحنا لکه حبذا زید حب فعل له او ذا فاعل له دا ذا فاعل له او زیدون مخصوص بالمدح ده حبذا زید حب فعل له او ذا فاعل له او دا زیدون مخصوص بالمدح ده فحب فعل المدح وفاعله ذا والمخصوص بالمدح زيد ويجوز جائز ده أن يقع قبل مخصوص أو بعده تمييز جائز دي چواقيشي مخكد دينا مخصوص يا پس قبل مخصوص أو بعده تمييز لك حبذا رجلا زيد نو دا رجلا تمييز ده او مقدم موقف زيد اصل كده حبذا زيد رجلا خده زید د حیثیت ته رجل والی نه ښه سړی دی یا حبذا زید رجلا او حال یا راشي پس د هغې نه حال لکه حبذا راکبا زید ښه دی ده زید د حیثیت د راکب نه د اس په سورلۍ کې مشهوره دی د اس سورلي هر یو سړی نشي کولی چې پاس باندې ځین ني نو ګوردوړ کېږي تکړه سړی په هغې ټینګ پاتې کېږي چې د چا دې پتلونو کې زوري دا اس قابو ساتلی دا اس ویخته انتهایی مهین دی ځان ده به غردولې
کدی زنګونو کې د دور نه پاس باندې ټینګېدل بیا ډېر ګران باقاعده فوجانو ته بغیر د دین نه تربیت ورکړي چې پاس باندې بسنګ ځان ټینګې چې دین ني نو شاه سواری ډېره ګرانه خبره ده لیکن زید د راکبوالي د وجه نه زبردست دی یا حبذا زید راکبا واما الذم هر چې فعل ذم دی فله فعلان داغیم دو فعل دي بئس دی لکه بئس الرجل امر ناکار دی سړی چې امر دی امر ناکار سړی بل مونږ نه کتل نو دا بئس فعل له الرجل فاعل له امر مخصوص دې ته مخصوص بالذم وای دا مخصوص بالذم دی یا بئس غلام الرجل امر یا بئس رجلا امر او بل ساء ده سام دا فعل د ذم نه ده لکه ساء الرجل زید ناکار ده سړی چې زید ده یا ساء غلام الرجل زید یا ساء رجلا زید او ساء دا پشان د بئس ده په افاده د ذم کې لکه بئس د ذم د پر راضی نو ساء ما يفعلون ساء ما يفعلون او په احکام او په شرایطو کې ساء پشان د بئس ده فی سائر الاقسام افعال لمدح شو دو کم نعم او حبذا او د ذم او ساء او افعال لتعجب سودی کم ما افعلوا او افعل به دمر یاد کئی افعال د مدح دودی کم نعم او حبذا او افعال د ذم بئس او ساء او افعال لتعجب دودی ما احسنا یا ما فعل وفعل به ما فعل بس